غرغر بریتونم دی پکې ختم دی پکې لګوایا دا کم سان دی هغه سان کې د څه صورت حال از په 9th کلاس کم 85 کې دا سټوډنټ لایف کې خلک اکثر ګوري ټور لچ زم پیسې غواړي چاندې کا کرکټ میچ لچ زم ستا دی وخت څه صورت حال تاریخ دا دی چې ټول انډستریالیس شو یا بزنس کمیونټی شو یا سیاستدان شو هغه ټیکس پټي او تا پورا ورکول ولې دا څه کړو ټریول پین دراغه یو درې میاشتو نو دومره غټ پلین دی او دوبۍ و پکې ترکی و پکې سعودي و پکې یوروپ و پکې امریکا و پکې نو چې ما ورته کاته سره لې ټول کنیکټډ فلایټ و آرام مو کار ته نه وه سوال مې ورته دا دی چې 200 ملکونه یې کم و بیش په دنیا کې څومره پکې کتلي کم یو ورباندې ښه لګي بدته خود خو ولې الله پاک رسول روزه چې کومه ده مدینه شریفه هغه فیورټ تا دویم خپل ملک ته دریم چې کوم د دنیا کې زما په نظر کې لندن چاغه کې زموږ د علاقې خلک دی وا گاډو والا چې کوم اټوموبایل دی یا نور بزنس دی یا مطلب دا چې نور ریئل اسټیټ شو غین علاوه الحاج پټرول یې راځي لګ را ته وایا کم کم ځای کې لایسنس ته څه پیشرفت ته پکې او آیا مونږ ورته ځکه خوشاله ګو چې مونږ سیمې خلک ماشومان له تاسو روزګار وکړي مخکې مونږ ور کړای په سټیل میلز کې غالي او دلی پټرولیم الحاج پټرولیم څه کیسه لنډی کوتل کې بلکې خیبر کې بازار ته وایم چې خلک ته جوړ توڑ ماهر یي چې کله کمپین شروع شي چې بس اجي سیب جوړ توڑ ماهر دی دا دا څه لارته یي جوړ توڑ ماهر سینیټ الیکشن کې پی ٹی آئی زنو کسانو دو کار سره کړی و ټول خلکو ته معلومه شوه وجه شهرت د درې سیزونه دي چې مونږ څومره سټڈی دا سیاست دولت او خدمت خپل به کم خوښ دی چارټر تیارې ته ولاړې موږ ته خلکو وویل چې چارټر تیاره یو وخت رښتیا ده سلامونه دوستانو الحاج انټرپرایزز پرایویټ لیمیټډ اسلام آباد راغلی یم او آفس کې ناست یم د خیبر د فاټې او د پاکستان د سیاست تجارت او د خدمت پہچان سابقه سینیټر الحاج تاج محمد افریدی مرکه کوو سره اجي صاحب اول خو ډېره مننه او هرکلی مرته یم مننه استام چې نن اسلام آباد ته سراله او موږ سره ملاقات وکړو موږ آفس ته راغلی موږ د تا د ټیم شکر گزار یو ډېره مننه صاحب یو څو مختصر سوالونه د سیاست په حواله کاروبار په حواله او خدمت او ذاتی اول خو یو تصویر دی چلی غټ غټ بریتونه دی پکې ختم دی پکې لګوایا دا کم سان دی هغه سان کې د څه صورت حال مننه هغه زما د کالج د سټوډنټ لایف او از چې په سیکنډ ایئر ثرد ایئر فورث ایئر کې هم کالج کې دا 88 87 88 ټایم دی ما په خیال 88 89 اخه 85 پارټنګ از په 9th کلاس کم 85 کې نو هغه نه بعد الحمدلله اډوکیشن کمپلیټ شو بیا خپل لایف کې بزنس ته لاړو بیا بزنس کې نه بعد د سټیج کې جو ماشاءالله اسلام آباد کې آفس کې جوړ کړی هغه کې بزنس ګورم کراچی بزنس میں بچی تفریح ہے آگے گوری اس علاقہ کی خدمت کو سیاست ہم کو پکے مخکې ان شاء الله سفر جاری وي چې ژوند خدای راکي ان شاء الله دا سټوډنټ لایف کې خلک اکثر ګوري ټور لچ زم پیسې غواړي چاندې کا کرکټ میچ لچ زم ستا دی وخت څه صورت حالو پیو ټینګ کې چې زه په دې علاقہ کې ګرځیدم ملګرو سره لاړم بالکل ما به ملګرو سره یو ځل لاړم پکې نو چې لاړم ما خام چې ګورم ما کور کې میسج پروتو چې تاورم چاندې کې د سټوډنټ لاندې نه هغه نه بعد به زه زما الحمدللہ زموږ فیملی بیک گراؤنڈ هغه ټیم کیم گزارے حال وو لائف خر ٹھیک ٹھاک وو نو هغه موږ د علاقے کم سرمایہ دار وو غلب خلق تل زم سیورز لاړو هغه نه بعد بیا زه پاتې شوم د ماده وجه نه بخل کوله چندان ور کوله نو هغه ټیم کې چې کم لائف وو هغه کالج کې خامہ خا پاکټ منی یو لمیټډ یا مزه می پکې هغه پکې کیا وو اجسی پاکستان چې کم ټاپ ټیکس پیئرز دی اغه کی ستانو مرضی او مونږ هم فخر کوو چې خیبر سره تعلق لري خو سوال مرنه دا دی چې وکټلې شي تاریخ دا دی چې ټول انډستریالیس شو یا بزنس کمیونټی شو یا سیاستدان شو هغه ټیکس پټي او تا پورا ورکول ولې دا څه کړو زه چې کله په خپل د پلار د سټرګل نه بعد چې کم
لمیٹ واغ نہ بعض کلب لائف تلان مخبل نٹی باندھے پخبل نو باندھے چکم دک اپنانے دے الحاج انٹرپرائز یا پرائیویٹ لمیٹڈ شو بیارش پرائیویٹ لمیٹڈ دا ٹولی کپنانے ما پخبل اسٹرگل کے اسٹیبلش کے واغ نہ بعد ز چکل بزنس باندھے ادھر ماتا پلان اختیارات ملاؤ شو اغیر ورزن ز الحمد للہ ز کم باندھے زما حق تے ملک آگاہ ٹیکس زور قول میں وہ سب پر ور قوم نو پیوٹھیں کہ چکل پن 15 کے ماں سینٹ الیکشن کنٹسٹ قول نو پاگے کہ اگر مخالفین سے کم الاڑو نو ماتا کہیں سے ماتا تمہارا ٹیکس آگاہ ماں سے کاؤزن مول دل پالے کینو کہ ماں تمہارا سوچم نہ جمع چاہتا کہ تمہارا ٹیکس ور کرے اچھے لاڑو چکل ہم ٹی وی باندھے کلا ز الیکٹ ممبرس جوڑ سم نو اگے نہ بات پٹی ہوئی کہ اگر اسٹارٹ ہو چاہتا ہائی ٹیکس پیر کے تاج ماں افریدی نو ماں دا فرض ادا کول دا ملک دے بزنس کیم الحمد للہ پر صحیح طریقہ ادا کرے دے اس پر اخبل لائف کی چکم زما ٹینور ہو دے سینٹ کے آگ کے ماں اخبل چکم کار ماں تب ڈومین کے آگا ماں کرے دے اگے نہ ڈومین نہ آؤٹ سائڈ چ سڑے کئی اور سیاستدان نم خراب ہو خما با پہ ٹھیک کہ ملگور سے خبر کھولا ٹول سیاستدان خراب نشی کے دے ٹول سیاستدان بیک گراؤنڈ باندھے وہ ٹھیک تو چوک غریبی چوک سرمایہ دار بھی ہاں سر زما پخ نظر کے جی سکھ سرمایہ دار دی پکار دے چاہا خپل سمرا دا بیک گراؤنڈ کے پراپرٹی یا کم بزنس تھے چاہا ڈکلیئر کی آغا باندھے وہ خلق اعتماد کی آغو بہ نم روحانہ کی معاشرہ کے لگا سنگا مونگلا پدے ماں خو پدے کریڈٹ کریڈٹ پارا نو اور کرے ٹیکس کچھ کم شہرات ماتا پدے باندھے میں لاؤ شو نزین چیزا ٹول بزنس مین یا کم سیاستدان دی چاغا ٹول داریں گے ٹیکس ورکی پر صحیح طریقہ اللہ تبم راضی مخلوق خلق و تبم سرخروی چاغا کم بدے باندھے دے چاغا کم معاشرہ کے دمنگ فرق پروت چیزا خلق ٹیکس نہ ورکی پیسہ نہ ورکی اور دا کم بزنس مین دے سیاستدان نو پدے باندھے خکی گی نو دستہ پو ستا دا پختو خبر ڈیر کم خلق اوری اور ٹول تما مشورہ دا چاغا کم ماشاء اللہ ٹول بزنس مین دی ٹول کاروباری خلق دیا اگر ٹول مثال دے اور تجو ان شاء اللہ اسی وجہ شہرت تدری سیزون دی چھ مونگا سمرا سٹڈی دا سیاست دولت او خدمت خپل اب کے کم خوخت ہے الحمد للہ چ اللہ پاک تا خپل خو ود رہی نو بیا تا خدمت کولے شے او چ خدمت کوی عالم پہ حاصل کیو مخلوقم پہ راضی کیگی نو آغا یو پکار دے چھ اللہ پاک چوک پخپل خو ود رہی چھ آغا پا دا معاشرہ کے جوند کے دا خدمت پا شکل کے دا معاشرہ خدمتوں کی آغا مختلف گرونڈ دی چھ آغا پا ایجوکیشن کی دی مدرسوں کی دی پا غریب خلق دی چھ آغا چوک اڑاندے دی چوک گوڈیان دی یا مختلف قسم خلق دی نو پکار دے چھ چل اللہ پاک وس ور کی پخل خودری گی نو زد اللہ نہ راضی ہم شہرت خو تھا نشے ملے چیز پخبل نام شہرت اللہ پاک الحمد للہ دا دے خلق و نظریات اللہ نے چتا متوجہ شو اللہ تعالی راضی شی نو تا اٹومیٹک شہرت اللہ پاک در کی معاشرہ کے خلق کم قدر کی نزد اللہ والے دل خدا راضی بے خلق و چکم خلق و سا او بلکہ دا معاشرہ کی زمون علاقے خلق دا کم دی لگ خدمتوں کا اللہ یقین کا غدمرا مطمئن وی چاغا بالکل دوائی چھ الگ پٹیر شکبل جان تھا حاج صاحب بابا لوز یو سورس نا ستا ٹریول پلین مال را گئی اس مدارا تن ایچ سورس سو کے خوٹے ول پین درا گئی او درے میں اشتو نو دوم رکھٹ پلین دے او دبئی و پکے ترکی و پکے سعودی و پکے یورپ و پکے امریکہ و پکے نو جما اور تک آتا سارا لے ٹول کنیکٹڈ فلائی ٹو آرام موکارتا نو سوال میر دن دا گئی چھ دو سو ملکو نئی کم و بیش پا دنیا کی چمرا پکے قتلی کم یا اور باندے خلگی بدت خود خو والے اللہ پاک ادا رسول روزہ چکم ادا مدینہ شریف آغا فیورٹ تھا دوہم خپل ملک تھے دریام چکم دا دنیا کے زما پر نظر کے لندن چاغا کے زمون دے علاقے خلق تھے وہ آغا ٹول زمنگ بالکل سمر آغا خلق زمون پر ملک کی کم طریقہ کار دے پر لندن کے مشتا او ز چکلا دا ٹول ٹریولنگ چکم خپل وقت مطابق قسمت یا روزی خدا پاک لکلی ہوئی یو ملک نہ بل خاریا کے بل خاریا کی ہوئی او سیمیلرلی زه پاکستان کې مدغا لایف ته چې کمزه کې ما کار وی د یو ما په ذاته خود زده الله نړۍ راضی يم چې تا یو ذمہری قبول کړه تر ریسپانسیبلټی ایکسیپټ کړه او تا باندې الله پاک پر زو کړه او تاله در کړه نو اٹومیټیکلی په کار چې هغه صحیح طریقه ادا کوي تا اوس چاله ټیمر کړه 9 بجې تو ورځې به 12 بجې تا خپل کار سره کمنمنت تا خپل غسرا
پورا نو خطے تا نہ پدے اللہ ناراضہ کی گا مخلوق قسم ناراضہ کی نو زما خپل عدد دادا چې زه کم لکی ټایمینګ ویو دا کم زما ما باندې الله چول ته موږ مر قسم رمضان چا باندې شپې راځي چا باندې ورځي راځي خو چې کند شپې مر راځي تا ورځي کار نه کړو ته ګناګارې پدے کې زما په نظر کې نو زه خپل خدای ناراضی ما غا صحت ته الله پاک را کړی او غا ټایم باندې پورا کول کوشش کوم خو زما کوشش ته نور کول ول الله پاک ته وسو ملکونه کوم به سونه کتلی والله کنو مر دا دا نو مر دا زاتو کته دي مانی منیش مر پستول میجورٹی میجورٹی الحمدللہ مدینہ منورہ حرم شریف حرم شریف الحمدللہ اغا مغاری خدا پاک کر کال کے دو کال دو ز دریز لواڑی او دعا کوي چې تاسو اوس دا باندې خیر بیا خدای بوختي ان شاء الله ان شاء الله یو تصویر راځي چې چارټر تیارې ته ولاړې موږ ته خلکو وایي چې چارټر تیارې یو وخت تاریخ دی نه درو ته چن دواره تا کوي چې پروجیکټ په خدای کامیاب کې استا په واسطه باندې ان شاء الله زما د آیل ایکسپلوریشن چې کوم پروجیکټ ته کامیاب شي نو هغه نه بعد به کې خیر کې خدای پاک قسمت هغه مو ان شاء الله هم دا ما نیکست سوال چې ماشاء اللہ گاڑو والا چکم آٹو موبائل دا یا نور بزنس تھی یا مطلب دا چنو ریئل اسٹیٹ وغیرہ علاوہ اس الحاج پیٹرول یہ رم راضی لگ رہا تو آیا کم کم ذائقے لائسنس تھا اتسا پیش رفت ہے پکے ہو آیا مونگ اور تذکہ خوشحالہ گوچھے مونگ اسی میں خلق معشومان اللہ بتا سو روزگار ہوا کہ مخ کے مم ورک کرائے پر اسٹیل ملس کے حوالے اور دلے پیٹرولیم الحاج پیٹرولیم چکی سا الحمد للہ زما آئل ٹرانسپورٹیشن لاجسٹک کمپنی آباد ما سفر جاری ہو آئل ایکسپلوریشن کمپنی ما دا اسلام آباد آفس کے چناستے ہم اس زمنگ پانچ چھ بلاک تھی پاگو کے خپل شیئر دی اگر آباد زب ڈائریکٹلی خپل یا بلاک باندھے اگر تا بلاک وائی اگر بڑی خان زمنگ پھاٹا ہے حدود کے عمق کے اس کو مرجر شو نو آگے حدود کے کار روان دے ایکسپلوریشن نو امید ہے خدا پاک آگا احمد تنکڑا ہے رسک ماغست ہے کامیابی دا اللہ پاک نہ دا محنت زمنگ خپل فرض ہو جاگا منگم ٹیکنیکل اسٹڈیز ہم ٹیم کرے دا زما اس رقم ٹیم کم کارو آگا پورا کرے نور محنت کو اینڈ طرح سے دلو اللہ آگا دا کامیابی دا اللہ تعالیٰ فضا امید لرو کا کامیاب شمخ کے بفردر بخپل و فاٹا علاقہ کے ڈیر غشتہ پراسپیکٹ ایریش تھا اور پاگے علاقہ کے دامن دوجہ نہ خلا کار نہ کہی نو کم تو خدا کامیابی رکھ رہا نو فردر به مونږه خیر په دې بزنس کې مخکې انویسټمنت کوو کار وکړو ان شاء الله یو ځل بیا سیزن را روان دی په نږدې کې به الیکشن کیږي لنډی کوتل کې بلکې خیبر کې بازار ته وایم چې خلک ته جوړ توڑ ماهر یي چې کله کمپین شروع شي چې بس حاجی صاحب جوړ توڑ ماهر دی دا څه لرته جوړ توڑ ماهر زه خپل د الیکشن کم طریقې کار دی هنر دی هغه مطابق علاقې انوایرمنٹ مطابق او بل داوا چی ان شاء اللہ الیکشن راضی مونگ بے کانٹیسٹ کو صبح کے مرکز کے بھی کو اور مونگ بے گور چک مقابلے تر ذمہ کے جاؤ اچھی زمنگ حال کا خبر و جمرو تحصیل پورے موجود ہو اس لنڈی کو بڑا تحصیلم شو لگ تکلیف دے شو لگو ان شاء اللہ تعالیٰ مونگ پل مکم تیاری ہوا غسم تیاری دا عوام و اعتماد ہم دے مونگا کا حکومت کیوں کنو حکومت کے آبا مسما کا رابطو کیوں روابط مسما کا ناستی ان شاء اللہ اگر نجات بے کو کا خیر کا چھ علاقہ لگا گٹ اشوا اور سر توڑ اللہ کا باندھ بے کو کا خیر والخیر ان شاء اللہ عہدہ پر امید لینا عوام نے دا امید دے زمین دا ہلکے خل کو نہ چھ دا میچور پوئی خلق تھی چاہ پنجپا کا لگ کے خل کو اٹھارہ نہ خمنگ پوزور الیکشن یہ اڑو دس حالاتوں کی یہ اڑو رہنا اگینا باوجود اٹھارہ نہ نہ پورے کم خل کو وڑا دے آگو خل کو کر کر دے گی علاقہ کے پراتا دا اس چکم منگ نو اٹھارہ الیکشن منگ نہ ایم این اے سیٹ کے منگ تو ملاؤ نہ شو آگے کم کر کر دے گی علاقہ کے انوالمنٹ اور علاقہ کے خل کو سر روابط منگ موجود دی نو خل کو ان شاء اللہ تعالیٰ دا پیرا بد آگے نہ بہتر فیصلہ کی حکومت تب حق چوک تختی عوام بین کے خرید چاہتا نہ پری دیو حق بمگ زمونگ دو پم اتفاق باندھے پم اعتماد باندھے بمگ باندھے اعتماد کی کا خیری سینیٹ الیکشن کے پی ٹی آئی زنو کسانو دو کار سرا کڑی وٹول خلق تا معلوم شوا چھ گانے چھ ولی دا خیری کی دوی مائنڈ سلا چینج شو خپل کمیٹمنٹ نہ سلا واخت وجہ سوا ما خو یو وخت وغه ته نیتو دا سوال جواب ما په پارلیمنت کې نیتو خطر نه وکړ په دې ټیم کې بالکل زمون کالوشن شوی وو د پی ټی آی سره مونږ کو جنا سپورټ مو کو دوه سیټونه ایکسس ملاو شو هغه چې څومره تعداد هغه شپږ سي څلور سیټه ګټل مونږ لس سیټه ګټل لس اته سیټه مونږ چې ورسره کم کالوشن وکړو نو مونږ دس سیټ ګټل زمونږ صحیح په ټاپ پرایورټی باندې د پارټۍ د پی ټی آی ټولې پارټۍ
سینئر لیڈرشپ چاہے کہ عمران خان ڈائریکشن وہ آگا ٹول پکے محمود خان سے وہ پکے پرویز خٹک سے وہ پکے او آگا وہ پکے دا نور تمہارا لیڈرشپ ہے وہ دا کے پی والا آگا ٹول موجود ہو آگا تا دا سیکشن موجود ہو چاہے بدائے ٹاپ کرا والا ہے ماں تو یہ چمک بتالا 22-23 اوٹ در کو اور بدقسمتی دعوا چی آگا خال کو آگا کمینٹمنٹ آگا وعدہ پکار دو چې زما په نظر کې زما د هار نه بعد چې خان صاحب داری لایس کړی وای او خان صاحب مونږ راغوښتی وای میټنګ یې کړی وای چې اول مونږ سره غلطي وشوه هغه شپږ هغه کې کم مونږ بایللو زمونږ توجه باندې دوه سیټونه یې وګټل او هغه مونږ خپل اعتماد نه ځای کړی ما ته شاجی ګل خبره کوله مشر جی صاحب چې دا ټل پتې ټولې مخ کاره کوه د خپل پتې ځان سره وساته مونږ وای چې یار چا سره په میدان کې ناست وي نو په کار دی چې ټولې پتې په ګرونو دغه طرف هم موجود دی دوم موجود مونږ ټولې پته وته کې خو زموږ سره کم اوټران دي زموږ سره کنکشن کې دي او ډېر چانسونه وو غلطي کول خو مونږ الحمدلله ایمانداري باندې اوټم ورکړو خو مونږ سره یې غلطي کړې وه نو که موقع خدای راکړه او خان صاحب دا ریئلائز کړه او محمود خان صاحب هم ریئلائز کړه په کار دی چې اوسه پرې کړې وای چې مونږ د هغې کمپنسیشن الانه غواړو دونه نه غواړو خالي چې صرف معاشره کې ویلي وای چې دا کمای زیاتی راغلی دی نو دوی به ښه په ښکاره کېده بد به نه ښکاره کېده بس آخرا کہ ہلکے خلق تھی گوری اور ہلکا چونکہ استاذ کرم وہ خلق و تم پتہ لگے دلی خیبر یشوا فاٹا ٹولو ضلع بیا یا ہلکی نوچی یشوا مقابلہ بل کا گران ہوئی سب میسج اور کہ زوانان و مشران ہوتا زد اخبل و خلق و دلاکے خلق و تا والے دعا سلام کیا ستم ہر وقت او دویم دا چې دا کم روان الیکشن کې دے مونږ د خپل علاقې د مشرانو د کشانو نه د امید لرو چې بهتر فیصله د پاره موږ سعودريږي د دوه د بهتري د پاره د عوام د ترقی د پاره د عوام نور خدمت د پاره کولو پاره موږ سره پسنګ پسنګ کې ودريږي خو زه خو وینم رڼا الحمدلله اوس نه مخکې موسم خلک زموږ سره هغه نه زیات دي والله چې زه کله په حلقه کې ګرځم زما سبا بیا وزټ دی دوګانې ته ځم زه خو چرته نه محسوس کوم چې دلته کې به څوک شاله وټ ورکړي یا څوک به مقابله کوم زمونږ خلک زمونږ وټ کې اوسم ګرځي غزم ګرځم سبا به هم پکې موږ نه ګټلې دی چیرمن ګټلې دا هم څه دا پټ نه دي او په ټول خلک مقابله کوم دا به ان شاء الله کم خلک ناراض دي نه غبر راځي کې یا بالکل زه تاسو ته باندې مغو ته مونږ دعوتم دی ورته او امید چې دوی به خپل موږ ته دعوت راکړي چې راشي کزنی زه خپل مرزم زغاړه په خلاص هم امید چې خلک به زموږ سپورټ کوي که خیر ډیر مننه چې صاحب الحاج تاج محمد افریدی چې کم حالات تی په خیبر کې الله یو کې چې امن راشي الله یو کې چې خیر سره الیکشن وشي او الله یو کې چې موږ له داسې نمائندگان مخې راشي چې تل د غریب ولس د ګټې د پارکار کوي هغه سره ناسته پاسته کوي اج صاحب یو جهان مننه ډیر مصروف هم خوشحاله اوسئ ښه وخت درته غواړم بل ورځ به یو بل نوی پروګرام کې بل میلمه سره تاسو په خدمت کې حاضري کو تر هغې درنه اجازت غواړو خاد آباد او بریالي اوسئ الله پامان.